امام احمد وی چې نمارت تو ما استنباط وکړو دا مسله تا اوس استنباط وکړو علی ابن مدینی وی دا ابو سفیان ابن عیینه خو ډیر اورو نو تا ته نه دی اورېدی معنا سفیان ابن عیینه چې څنګه د علی ابن مدینی استادو دا امام احمد ابن حنبل استادو تا ته نه دی اورېدی وینا ما خو ته نه دی اورېدی اوس په دې ځکه اشکال دی اشکال دا دی طالب جانا چې محدثین فرمایي خو ما دازه په خپل کتر شرع لیکل دي محدثین فرمایي چې امام احمد ابن حنبل په مسند احمد کې د سفیان ابن عیینه په حواله دغه حدیث ذکر کړی دی هر کله چې په مسند احمد کې امام احمد صاحب د سفیان ابن عیینه په حواله دا حدیث ذکر کړی دی نو څنګه دلته چې مان نه دی اورېدی دغه دو جواب دی او خوندور دی یو جواب دا دی چې دلته حدیث تفصیلی دی هغه انکار کوي د سماعت ته حدیث تفصیلی نه او په مسند احمد کې چې کوم حدیث ذکر دی هغه اجمالی دی بس او سو کوئی چې نه دی وخت کې دا حدیث تر دی وخت پورې نو اورېدی نو دینه بعد بیا به اوریدي بیا په خپل کتاب کې نقل کړی دی مشکل ختم شو خو بیا دې دوی خبرې لپاره بیا دا شرط دی چې بیا غي لپاره دا تاریخ بم قتل غواړي چې دې حدیث اوریدو نرستو سفیان بن عیینه ژوند دیو او دې ملاقات شوی دی او کنه دي شوی خو بار مسلمان پوښوي وابي قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا حميد الطويل عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سقط عن فرسه فجوحشت ساقه او كتفه وعلى من نساء شهرا دا زم ګور ډیر مشکل دی او دا زه ګور مذلت الاقدام دی احمد کی چرې بابا کړي کباب خورلی په پوه شي او کې سپیره دغه سراغلی بیا مشکل دی چې پوه شي خورلی هاي توجه کوي به دې حدیث ته امام بخاری دا حدیث راوړي دی لپاره چې تاسو په باب اول کې ویلو الصلاه فی السطوح بوت په چت باندې جائز دی اوس خی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو کم دیش لري په چت باندې موږ کړی دی بس اوس دې کې لږ اشکال دی ته توجه کوئ خو متوجه شئ انس ابن مالک وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سقطان فرسی ارتاو شد خپل اسنا فجوحشت ساقه او غره دیشوا پاندای د پیغمبر علیه السلام یا راوی د شک دراوی د او کتفوه یا اولید پیغمبر علیہ السلام دا دراوی شک دی یا ساقو اگاره دا پندای دا حضرت سے یا کتفو اولید پیغمبر علیہ السلام اس سبت شیان می راوانا حالتا بلا تردد ذکر دا الله الله دې مکر خو ګورا شپږ نوې صفه عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فسريانه فجوحش شقه الايمن حضرت صلی الله علیه وسلم خیر طرف وګرځیدي شو ٹھیک شو وآلا من نسائی او حضرت سے ایلا کرے واخپل بی بیانو سارا ځان په پوکا وآلا من نسائی حضرت ایلا کرے واخپل بی بیانو سارا دا حدیث دے جو تاسو مخکې ویلې دي او بخاری کې پتی میں سکے تفصیلی ویلې دي مالک ابن سنان سره چې عمر سے نمبر واری وا سبق نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې ده
بیبیانو دنیوي مطالبه وکړه د مقدار اصلي نه په زائد باندې حضرت خفش او دیم ته تبوخته او اله وکړه یو دیش رضی یو کم دیشمی رضی پس حضرت را کوشو او په دغه وخت کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا څومره دي چې نه بارے موږ کو علاوه خو اوس دې ځکه زیات ساته چې چا څنګه تقریر بخاری د مولانا زکریا علیه الرحمت وی دې ځکه نو الته کې کاتبنا بالکل معاملہ ګډه وډه شوې ده نه تا ته خیمو بس دلته ګډه وډه شوې ده ما کتل زما یو رسم کال د بخاری لولو ارما کتل خو تا ته خیمو تا خیال ورته مری سیوا نو الته معاملہ ګډه وډه شو اګډه وډه دا شو چې دا دغه چي دی یو د پیغمبر علی السلام په اسبانه سوري دل دي او داغه نه غورځي دل دي دا معاملہ په هجری 5 کې ده او معاملہ د علاج دا نو د هجرت په نهم کال ده واقع د علا هجرت نهم کال جوړیږي او واقع د اسنه د غورځېدو د هجرت 5م کال ده خودی ځکه خطا شوی د کاتب علا په 5م کال لیکل ده اور جوحوشن الفرس په نهم کال د هجرت لیکل ده ورکه چا څنګه دا کتاب کی ترسي ان بیا وا هغه صحیح نه او کې بل نسخو فرقي او هغه بل شان لیکلي بیا به صحیح وي خو ما سره او داسې لکه څنګه چې ما درته وي کمال رتا ته چې دې کې څنګه لیکل دا فسره ده کنده ور امام صاحب استا کتاب زما خیال له خده دي چې درس دي کې به خلی کړي ته چې خیر نو دل کا به دي به خلی کړي نہ دیکھے داسے بلکہ کتاب التفسیر میں تعارض کیا ہے وہ یہ کہ علا کا واقعہ ہجری 5 میں پیش ہے اور سقوط فرض کا قصہ 9 کا ہے آگا سیدھی کرنے کچھ علماء کرام صلحاء امت نو سقوط الفرض دا 5م کال دے علا نہ سرے نام کال دے دا 9 اور دا 5 پہ منس کی 100 فرق دے 4 سال 100 کال فرق دے 3 کال اوچ دا 3 کال فرق دے نو دیجے کہ خودی حدیث کی راغے ساقط عن فرسه فجوحشت ساقه او کتفه وعلم النسائه او الا کړو حضرت سے خپل بیبیان سره ندل تر خدا معلومه شو چې جوحوش او سقوط الفرش جوحوش د شق ایمن اور الا تا په یو ځلوا پوښوي وې دا هغه مقام دی چې دی چې لوی لوی علما خو یې دي تر دې پوری بعض کتابونه لیکل دي چې علامه شبلی نعمانی سے په دې مقام کې خو یې دلې نه او علامه قسطلانی چې کوم دی هغه دې کې خو یې دلې لوی لوی علما باندې مقام کې اشتباه راغلی دا اور عقیدہ اشتباه په دې راغلی دا چې په دې حدیث کې سقوط الفرس او عالم النساء یو ذکر دي عقیدہ پوری چې دا سقوط الفرس او الا په یو ځل شوی دا حالانکه د سلور کالو فرق دی علامه شبلی نعمانی سے په سیرت النبی کې اور علامه قسطلانی سے ودارنګ لوی علماء آیت دیجه کې سهو شوی دا او خطا شوی دی پای باندې اشتباه راغلی دا حالانکه سقوط جدا دی اور الا جدا ده
او کته چې واعلى من نسائه دي دا اعلى خو ترتیب دی پانه دا او د مطلق جمع لپاره دی مقصد د امام بخاری چې کوم دی تا تخی الصلاه علی السطوح او دلته لکه عادت په مشروبه کې ناشتو نو مشروبه چرته چت نو جواز د مانزه په چت خی درتا او په مابین د سقوط الفرس او د ایلا په مابین کې مناسبت ده چې په هغه زمانه کې حضرت په مشروبه کې موږ کړل او د سقوط الفرس په زمانه کې په مشروبه کې موږ کړل او کله خبره ده چې 29 رضاغه مې 29 داومي تقریبا دوارو کې صلات المشروبه دي زکه اشتباه رااله دوارو کې تقریبا چې کم دي نو مساوات د ایام دي نو په دې اعتبار سره په محدثینو باندې اشتباه رااله حالانکه دې په مېل کې څلور کاله فرق دی نو موږ چې عالم نسائی مان دا شو او اله کړي و پیغمبر سے خپل بیان سره په هجرینو کې بس چې پتا اشتباه را نشي دا جدا جدا قصې او دغه وجه دا د مولانا صاحبہ چې موږ سره بخاری کې 656 656 او 335 کې واقع د اله ذکر دا په پای کې جهوش ان الفرس نشته ده توانو چې 256 بالکل دی مینس کی گورا حدثنا عبد العزيز عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن حميد عن انس قال آل رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه وكانت انفقت رجله فقام في مشربة 29 ليلة ثم نزل فقال يا رسول الله عليه الشهر وقال ان الشهر يكون 29 اوس ګوره مولانا صاحبہ دې کوم داراغه خودی کې علما وی چې دا انفقت رجله نه نصف اخفه کې مرور راغلو فاقام فی مشربه 29 او ایلا ځان له او دا ځان له دارنګه صفات وګوره 335 335 گورا دا بالکل مینس گورا وكان قد قال ما انا بداخل عليهن شهرا من شدة موجدته عليهن حين عاتب الله تعالى فلما مضت 29 دخل على عائشة الى اخره او بیا نبی علیہ السلام په دې ځکه دا وګدا واقعا ده هغه چې موږ ویلې دا خو به دې کې د خپل ذکر نشته او ما د توی چې دا مسلم شریف ذکر ادا تاسو څخه د دې مسلم وګوره 176 صفحه دې کې دا واقع یو ذکر ده 176 صفحه دا د مسلم شریف جلد اول بالکل دا کرخه اخری چې اخلاصي کنا عن زوري قاسم انس بن مالك يقول سقط النبي صلى الله عليه وسلم فرش فجحش الشق الايمن فدخلنا عليه نعوده فحضرت الصلاه فصلى بنا قائدا فصلينا وراءه قعودا ودې ځکه واقعا دا سقوط الفرس دا اله ذکر پکې نشته ده 176 بیا وګوره داستا کتاب ده ها واخلا او دارنګه دا ابو داود شریف دی دا صفه دا ابو داود 96 دخا الله الله
او دې کې د اله ذکر نشته دی شان می سفره او بالکل رومبه کرخله په دې کې بل خبره سوچته نه رومبه کرخه دوی مکر غره حدث القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فسرا فجوش سليمان فصلى صلاه من الصلوات وقائد فصلينا الى اخره او ذکر جوخوش دے او اله پکې نشته ده ځکه اله غزاله مسله مثلا شو ته خیر سره حل شو امام بخاری چې دې ځکه یو ځای ذکر کړی دی اتحاد د واقعي مقصود نه دی بلکې بیان د اتحاد عمل دی چې سره الصلاه علی السطوح علی المشروبه بس والا من نساء شام فجلس في مشروبه له درجتها چې دغه هغه چت چې کوم من جذوع النخل د سنو د کجرو د ډالو نو فتا و صابو مرګری رال يعودونو چې بیمار پوسی کولا فصلى بهم جالسا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاغي تموس کړو پناستا هم قیام او صحابه ولاړو فلما سلم ارکه حضرت سلام واړو قال نبی علیہ السلام فرمایل انما جعل الامام ليتم به الله پاک امام دی لپاره مقرر کړ دې چې تاسو د ابتدا وکړئ فذا کبر فکبروا چې تکبیر وی تاسو وای وذا رکع فرکو چې رکوع لذي تاسو ځای وذا سجد فسجدوا چې سجدي لذي تاسو ځای وان صلى قائما فصلوا قياما او کچر دې مسکی په ولاړې باندې او تاسو مسکوي په ولاړې باندې انم بل روایت کړی دي وان صلى قائدا فصلوا قعودا برواتها او بیا کې دې په ناس مسکینو تاسو په ناس کوي وا نظر التسم وشرینا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو کم دیر څه پست برنرا کوشو فقالوا یا رسول الله انك عليت شارا بتاخو یو میاشت قسم خورلو نبی علیہ السلام ان الشارات سم وشرون دا میاشت چې کم در یو کم دیر شو دا الاسلام عجیب شيخه دا میاشت چې دا یو کم د دیر شو دا دانه چې الف لام جنس شي چې میاشت یو کم دیر شوی نو ما خو اعلان یو میاشت کړو 29 ورځې تیر شوی ځکه چې دارز دا میاشت د 29 ورځې باندې پورا شو ټیک شو مولانا سیوا امام احمد سے اوسموي چې د مقتدی له امام سره مساوات پکار دی نو کې امام راتب چې کوم دی د فرایض امام معذور دی پناسه مسکین مقتدیان ټول پناسه باندې مسکی وکړي او چې امام ولاړ جوړول ورسره ولاړی بس لیکن موږ دای جواب ورکو چې نه انما یؤخذ باخر الامرين من امر رسول الله صلی الله علیه وسلم او اخر امور د پیغمبر علی السلام چې اخر کله چې پیغمبر پاک بیمار او مرض الوفات کې پیغمبر اسلام ناسو او صحابه په ولاړ باندې ورپسې موږ کړل تراوار 996 آغا حدیث تعویل ہو کنا قال ابو عبد الله پینځم کرخو ګورا قال حمیدی قول اذا صلى جالسا فصلوا جلوسا وفي مرض القديم شغا سقوطا فرسته ثم صلى بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جالسا والناس خلفه قيام لم يأمر بالقعود وانما يؤخذ بالاخر فالاخر من فعل النبي صلى الله عليه وسلم اصلار شو جی باب اذا صاب صوب المصلي امراته اذا سجد ور مولانا سے دا مسئلہ تاسو مخ کې ویلې وا چې امام احناف مسلک دا دی چې الک مس المرء ناقض الوضو نه دی او امام شافعی سے وایي چې مس المرء ناقض الوضو دی امنګ وی چې امام بخاری په احناف دې مسله کې د احناف مرګره دی نو چې مرګتیا وکړه نو اوس دې کې دا دی لکه اوس یو سره موس کوي او دغه سړی موس د موس په دوران کې صادر خځې سره ولګي نو موس به مات شي مسل مره خوراغه وای نه یاره مسل مره ناقض الوضو نه دی نو ناقض صلات به کوم ځای راشي انو څه ذکر نه چې حدیث مکه تیر شوی دی اذا صاب صوب المصلي امراته کله چورسی جامد مزګزار خځې دې ته اذا سجده چې دې سې دل لار شي نو موس باندې اثر نه راغورځيږي
وبه قال حدثنا مسدد قال عن خالد قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ونبي عليه السلام يصلي چې موزیکاو وانا خذاءه او زه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام محاذات کې پرتاوما برابر محاذات کې چې کوم خلک په محاذات المرأه ناقض دي اذن سه مفسد الصلات دي لکه منګه نو دا په حنفیان ورته شو موږ نه متقی محاذات مفسد نه دي بلکې آی کې څه شرایط دي محاذات الصلات چې کوم د اشتراک د تحریمی او اشتراک د صلات دا ټول غواړي دلته اشتراک د تحریم چرته د اشتراک د صلات چرته دی وانا حائض وربما اصابني صوب ډیر کرته و داسو شو چې ما ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خمیس یعنی جامه به ما سره ولګیدا اذا سجد چې کله به سجدي لاله قال دایچ وکان یصلی علی الخمر معنا بعض وخت بداسو چې سجدي لاله نو ما سره به صادر ولګیدا او نبی رسول الله موږ کو په خمره باندې نو سو کوئی دا خمره تلای ته غټه او سو کې وړه تلای چې وته مصلا یا وړه تلای لکه د مولیان صاحبان مدرسین حضرات چلان دي اچي فغلان دی یو پستین پایزر موز مکرو دی یو دای چې لګ مالو چې پکې عقل کوي او بشرطه کې چې صفا او پاک وي بلا قرات کې موز جایز دی عادت په علل خمره په غدیلې باندې موز کاو او سیدی په حالت کې به حضرت صادر ما سره ولګیدا حضرت خپل موز جاری ساته معلومه شو چې مسل مرن ناقض الوضو نه دی خدای محاذات مفسدون نه دی هغه وي مونږ او کله محاذات مفسد نه دی ٹھیک ده کنه لکه چې دا دی لکه چې بیبي صاحب چې دا هغه بیمار پرته راځي نه اشتراک د تحریمی دی نه اشتراک د صلات دی بیا محاذات کې څه آیا